جی قدر من کو دن کو پروگرام کے اوزل بیاتا استا ہوا ہم ہر کلی دا پروگرام آخری برخرا دا برخا پا خصوصی تو گماندے استا اس لپارا مختصتا دا پروگرام پا شروعاتو کی مونگتا استا ویلیو بیا بیا ہم دا خبر مونگتا استا اکلا چی دا پروگرام پا دے برخا کی چی دے تاسو مونگتا نیخ پا نیغا کال کولی شد دا پروگرام دا نم نچی سنگ زحبیت دا سنگ ظاہر دا چیرا دا پروگرام ستاسو غگ دے ستاسو آواز دے نو تاسو کولی شد نیخ پا نیغا خپل ٹلیپون را واخلے او مشرق ٹی وی تا کالو کے او چې څه تاسو داسې مسلې چې هغه تاسو غواړئ حکومتي واکمنو ته وړاندې کول د مشرق ټي وي په ذریعه باندې دغه حکومتي واکمنو ته تاسو رسولی شئ. زه تاسو ته د ټلیفون چې کوم نمبر دی هغه وایم 091-25-84-544. زموږ دویم نمبر دی 091-25-84-545. په دغه نمبر باندې تاسو د مشرق ټي وي ته نیغ په نیغه کال کولی شئ. د دې نه علاوه کوم واټس اپ نمبر چې تاسو په سکرین باندې چلیږي نو په دې باندې هم تاسو موږ ته خپل علاقې نه د خپل داسې کلتوري ښکلایي یا داسې څه مسلې چې تاسو غواړئ چې هغه د حکومت ته وړاندې کړو یا چې کومه انتظامیه ده هغو ته وړاندې کړو چې دغه ستاسو مسله حل کړي نو هغه تاسو موږ ته د ویډیو په ذریعه د میسج په ذریعه د آډیو په ذریعه چې دی هغه مشرق ټي وي ته راواستوئ چې دغه شان مونږ یا هلته خپل نماینده واستوو چې هغې په حواله باندې تفصیلات راغونډ کړو یو تفصیلي رپورټ پرې وړاندې کړو او ستاسو دغه آواز چې دی هغه د حکومتي واکمنو ته ورسوو یا چې دی په هغې باندې د دې ځای نه مونږ خپل داسې رپورټ جوړ کړو او ستاسو دغه آواز چې دی هغه وړاندې کړو چې ورسره ستاسو دغه مسلې چې دي هغه حل شي او ستاسو په ژوند کې ورسره اسانۍ پیدا شي. قدرمنو کتونکو دغه نمبر زه تاسو ته یو ځل بیا وایم تاسو کولی شئ چې نیغ په نیغه مشرق ټي وي ته کال وکړئ. دغه نمبر زموږ دی 091-25-84-544. دویم نمبر دی 091-25-84-545. تاسو نیغ په نیغه مشرق ټي وي ته کال کولی شئ. د دې نه علاوه د واټس اپ په ذریعه باندې هم موږ سره خپل مسله چې ده هغه شریکولی شئ. قدرمنو کتونکو دغه نه علاوه که موږ وګورو نن په ملک کې د کورونا وایرس چې دی پنځمه چپه راغلی دغه مایکرون نه چې دی زیات خلک متاثر شوي دي. د هغې کیسونه په خیبر پښتونخوا کې هم مخې ته راغلي دي. دغې وبا نه د بچ کېدو یوازنۍ او اسانه لار چې ده هغه احتیاط دی. ورسره دویم چې دی دغه د کورونا مخنیوي ویکسین لګول دي چې مونږ په خپله باندې هم دغه ویکسین ولګو او زمونږ خپل خپلوان مشران کشران چې دي هغو ته هم دغه ویکسین ولګو او نورو ته هم دغه تاکید وکړو چې تاسو د کورونا وایرس د مخنیوي لپاره د خپل ملک د دې وبا نه د خاتمې لپاره دغه ویکسین چې دي هغه ضرور ولګوي. د دې سره سره قدرمنو کتونکو د پولیو مخنیوي مهم هم جاری دی. د خیبر پښتونخوا په مختلفو ضلعو کې نو مونږ دغه ضرور دا چې د 15 کالو پورې زموږ په کورونو کې کم ماشومان دي نو هغوی ته دغه د پولیو مخنیوي څاڅکي ضرور چې دی هغه ورکړو. دا وخت زموږ سره یو کالر په لاین باندې موجود دی ګورو چې څوک دي. جی السلام علیکم. جی کالر چې دی هغه ډراپ شو. قدرمنو کتونکو مونږ خبره کوله د پولیو ډراپس یا د پولیو چې کم ساز کړي نو مونږ له پکار دي چې کم دغه پولیو ټیمونه ګرځي د هغو سره پوره پوره مرسته وکړو. دغه خپلو ماشومانو ته کوم چې د 15 کالو نه کم دي نو هغه کله یوې ورځې دی کله 15 ورځو دی خو چې د 15 کالو عمر نه کم دي نو هغوی ته دغه د پولیو ساسکي ضرور چې دی دغه ورکو او دغه ټیمونه کور په کور ګرځي. کوم ټیمونه چې هم د پولیو راځي نو د هغو سره پوره پوره مرسته وکړو. قدرمنو کتونکو بلا یو اهمه خبره دا چې د یخنۍ موسم دی او په زموږ په کورونو کې خلکو ځان ته هیټرې او د ګیس چولی چې دی هغه لګولي وي چې د وجې په اکثر داسې حادثې مخې ته راغلي چې د شپې هغه ګیس چې دی هغه لاړ شي او خلکو ته چې دی هغه بند شي. نو چې بندېدو نه پس کله ګیس واپس راشي او دغه کمره کې ګیس جمع شي نو د هغې له وجې چې دی ډېر خلک چې دی هغوی د ژوند نه لاس وینځلی دی. نو موږ له دغه احتیاط ضرور کول پکار دي چې دا ګیس کوم هیټر یا چوله موږ ځان ته د یخنۍ نه د بچ کېدو لپاره لګولي نو د شپې د اوده کېدو نه وړاندې ښه کافي وخت وړاندې چې دی هغه موږ د خپلې کمرې نه هغه چوله یا هیټر چې دی بندې هم کړو او بهر یې هم کړو چې دغه شان که د پایپ نه چېرته لیکیج کېږي یا نور څه مسلې چې دغه زموږ د ژوند لپاره خطره جوړه نه شي. قدرمنو کتونکو تاسو هم کولی شئ مشرق ټي وي ته نیغ په نیغه کال وکړئ. دې لپاره زه تاسو سره دا ټلیفون شمېره چې د هغه تاسو ته یو ځل بیا وړاندې کوم 091-25-84-544 دا زموږ یو شمېره ده. دویمه شمېره چې دا 091-25-84-545 تاسو د خپل موبایل نه دغه نمبر چې دی دغه ډایل کړئ او مشرق ټي وي ته چې دی خپل غږ خپل آواز چې دی د مشرق ټي وي په ذریعه باندې خپل ضلعي انتظامیې ته تاسو وړاندې کول غواړئ خپل منتخب نمائندگان چې دی هغو ته وړاندې کول غواړئ. د دې نه علاوه چې کوم زمونږ مسافرونه په بهر ملکونو کې موجود دي زیاتره مونږ هم دغه هم کتلي دي چې هغوی هم یو شمېر مسلو سره یو شمېر ستونزو سره چې دی هغه مخ وي نو هغوی هم کولی شي چې دغه نمبر په ذریعه باندې د مشرق ټي وي په ذریعه باندې خپل آواز خپل غږ چې دی هغه وړاندې کړي. ځکه چې مشرق ټي وي دا پروګرام ستاسو غږ چې دی دا ستاسو ټول آواز دی تاسو ټول هر څوک چې دی ماشوم دی که لوی دی هغه کولی شي چې دغه نمبر میلاو کړي او خپله مسله چې دا هغه د مشرق ټي وي په ذریعه باندې وړاندې کړي. یو کادر موږ سره په لاین باندې موجود دی ګورو چې څوک دی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام.
جی سو خبر ہے خبر کو پشاور نا سوک جی جنید پشاور نا جی جنید صاحب گیس بارے کی خبر کو لے کی دم کرپشن روان دے جی گیس میٹر پنجے پنجے کھلا لگی نا اور گیس لگی بجن اگر بجن رہی اور گیس نشتہ دے جی یو میں سم لگے بل کم رہنے لو بل سے کم دے 5000 8000 اور 10000 اور گیس نشتہ نو دا بل سنگ رہ دی دارے حکومت سرہ روان کرے اس پتے نہ لگی ہاں جی تاسو دا گیس مسئلہ سے تاسو وای جی یار تاسو کم علاقے اسی دن کی پیخور کے مشرق ٹی وی کال کال جی جنید کال کر پیخور نہ چار سدا روڈ نہ گیس راضی نہ او بل چې د هغه سیوا راځي نو دغه تقریبا د ټول ملک مسله ده او نن مونږ په دې خبر کې وکتل چې را یو ځای کې د ګیس پیپ لیک ته په نالای کې د هغه نه ګیس لیک کیږي او د 13 دوه میاشتو نه دغه مسله ده خو هغه مسله چې د ګیس چارواکو تر اوسه پورې حل نه کړ یو خو د خلکو کې ګیس نشته نو بل خو په ځینو علاقو کې دغه ګیس چې د هغه ځای کېږي لیک کیږي خو چارواکي د هغه بیغمه دي او په هغه باندې اکشن نه اخلي چې لوځي ہم آغا گیس کم چې استعمال نشی په هوا کې خارج شي او په نالو کې او په دغه کې خراب شي آغا بل هم په خلکو بس راضی نه دغه وجه د خلکو بلونه چې دی هغه سیوا شي او بل کلر په لائن باندې موجود دی ګورو چې سوکتی جی السلام علیکم السلام علیکم جناب خیر دی جی وعلیکم السلام جی سو خبر کوي جناب قاسم خبر کوم بالا مانه نه جی سبو یاده دې ګیس مسله د سلول کال زمونږ شو موږ بل داخلو ما ورته ولو ویډیو بار خیر مسله نه راوړم او وو په کې راځي او ګیس په بالکل سره شته دی نه خاجي نور سره مو دا اتا بیا کله دی پاکستان دا زادې شو موږ کله یا باګه نن په پاکستان خو دې خکې نن په پاکستان خو کې دې دینه خو موږ له دې یو لک څخه بار می خو دینه خو موږ له ایوب خان څخه حکومت خو دا څه په دې غلو او خاجي تاسو خبره کوله خدا حکومت هم خدای زکه چې دینه بل حکومت کله راشي نو زمونږ هم دغه شاندې سلسله یا روانه ده چې کوم حکومت په کم وخت کې مونږ د هغونه فریاد کوو خو چې کله بل حکومت راشي نو هغه مونږ داسې کی چې مونږ غزوړ حکومت چې د هغه ستای نه بیا کوي چې یاره هغه په خوانی حکومت چې د هغه ته خو دغه د ګیس مسله کړه د شندګرانې مسله ده د ست د بیروزګاری مسله ده خو په تیر حکومتونو کې هم مونږ دغه فریاد بکو د حکومت نه چې یاره کدا حکومت ختم شي او بل حکومت چې د وزیر اعظم عمران خان څنګه په هغه وخت کې به مونږ سره وعده کولی هغه مونږ سره دا مسله نه ډیسکس کولی په هغه وخت کې چې یاره مونږ کوم قرضه اخلي دا اوسنی حکومت نو آیا دا رښتیا نو مشکلات دي او ځکه حکومت چې دا قرضه واغستا زموږ ملک دی په معاشي مشکلاتو کې دی نو اوس چې دی هغه موږ د معاشي مشکلات دی هغه وخت کې به وي دا زیاتې دی یو بل کلر بلایر باندې موجود دی چې سوک دی جی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک خبره کوي دا کم زنه زه ښه خبر کوم سر او د کوهات کوتل کوتل ټاون نه خجی اساق صاحب سبو ویل غواړي سر زما یو دو مهمې خبرې دي یو دا چې مونږ دلته دی کې ډی اے کې چې اوسو نو دلته چې دا کم سټریټس کې دا کم دغه چې پراته وي دا ګندګي دا چې ویني پراته دي دا غیر صفایي بالکل هیڅ تنظیم نشته دی ز بدرې پرې لاړم د دې چې کم کې ډی اے کم هغه آفس ته هغه ته لاړم هغه بل د دې آفس ته ریلیونټ هغه ته ولې ګلم و چالت ته درخواست وکا تین چار درخواست نه ما وکړو خو دا وسه پورې ریسپانس را نه دی نو زدا وایم سر چې د دوی چې کم دا کم مشران دي کم پولیټیکل ریپرزنټیټیو دي دا خو ام سرپرایز چې دا ډېر پیسې او خلک دا ځکه چې د دوی چې کم دا پوش ایریا دا کېډي او د دوی چې دا کوڅه تاسو ګورې خل ویزیټ مو کوي دوی چې کم ګندګي دا کم دا غره دا هیڅ تنظیم دغه نشته تنظیم نشته یو دا ډېر مهمه خبره ده سر دیم خبر اصل دا چې دلته موږ کم کیبل لګیدلې ا کیبل چې وی اغه لس ورځې نوي 15 ورځې نوي بیا چې میاش وشي وای ته پوره پیسې راکا اغه کې ټایم نه ګین دا کمپلینټ کوم نو دا بالکل ماته ریسپانس نه راځي تاسو مې ربانه وکړئ د دې چې کوم مشران دي اغه ته تاسو وای چې دا مسلې زموږ حل کی
خجر ډیر مننه اسحاق صاحب مونږ ته دا کال کولو مشرق ټی وی سره د خبر خیالاتو شریکولو خپل مسله چې دا دغه واکمنو ته دا وړاندې کولو دغه د کوهاټ نظم ورو ټلیفون کړو هغه وی چې د صفای حالت چې دی هغه ناقص دی ور سره د کیبل اپریټرز نه هغه ګیله کوله چې را کیبل اپریټر چې دی هغه راضی د میاش په اخر کې بل چې دی هغه خپل پوره اخلي خو دغه شان د میاش په دوران کې چې کله دی مونږ را کیبل ناراضي او هغه د بل چې دی هغه پم پسې وړي دغه کیبل اپریټر چې دی هغه په کار د چې کم خلکو ته سرویسز ورکړي د کم خلکو ته هغه کنیکشنز ورکړي نو ورته خپل خدمات هم ورکی نه چې صرف په بل پسې ځي ور سره د کوهار چې کوم د کیډیا چارواکي دی هغوی په دې ملګری چې دی د خبره واوري دا چې را دغه ځای کې د صفای چې کوم نظام دی هغه خراب دی نو په کار د دغه تنظیم کې او دغه خلکو دغه مسله چې دا ور سره زر زر حل کړي قدرمنو کوونکو امید لرو چې پروګرام بس تاسو خوشحالي د بل پروګرام پورې خپل کور باندې نه اجازه ورکړي د لوی الله پامان.